کله کله زنانم خ مشوره ورکي ها کله کله ورانه مشوره ورکي کله کله خ مشوره ورکي زه کله کله یو خبره کوم شاید کچرته مکړی ما ته زیاد نه رہے امام رازی رحمت الله علیه لیکلی دي یو مولوی صاحب وعظ کولو نو په هغه وعظ کې د صدقې فضیلت بیان کړو لکه مونږ چې تاسو سره صدقې فضیلت بیان خو او کله کله په خلقو باندې اثر کیږي او په تاسو کې ډېر داسې ری چې والله که په اثر کیږي مونږ دا زړه ورته ستړي کړو خو بس داسې غلي غلي کیږي بهر حال دا هم د الله توفیق وي چاله ورکړي نو صدقه به وکړي چې خدای چاله توفیق نه ورکړي خورې به وکړي څه مولوی صاحب مسله وکړه وې چې کله یو بنده صدقه کوي نو دا شیطان دې د صدقې نه رابندی او یا شیطانان ورپسې شي چې یاره دې دا صدقه ونکړي لکه شیطان خدا نه غواړي چې د مسلمان د ثواب وشي د خیر کار دې وکړي نو چې مولوی صاحب دا مسله وکړه وې چې یا شیطانان ورپسې کیږي خو که دا شیطانان شکست ورکو کامیاب شو نو جنتی دی یو سړی مخامخ ناست وی مولوی صاحب دا دی زه ورلم نه ور روان شو چې کور ته لاړو په کور کې یې غنم پراتو بل څه شی وو نه څادر یې وغوړولو دا غنم یې پکې راواچولو د ماشومانو مور ورته ګوري را ګوري ورته یې خاوند دا چرته وړی وی مولوی صاحب مسله کړې ده صدقه ورکوم او یا شیطانانو له بکه خیر شکست ورکوم خدا ورته وی کېده تا خدای غرق کا ته دې صدقې کېده مونږ به خوري خورو چې دا ته ورکې تخمه به خلقو باندې غلی کې نه پارام باندې خاوند دا غنم یو خورا کاږي دا خدای بل خورا کاږي په دې چمبړ کې دوکه او په دې صادر راخلو راخلو کې دا غنم ټول توی شو چې توی شو سړی ډېر زیات خپه شو چې خدای پاکا ما خو کار بالکل نږدې کړی و غنم مې اچولی و صدقه مې کوله شیطانانو له مې شکست ورکو جنت مې ګټلو خدای د ظالم بچه را باندې بند کړو نو مولوی صاحب ډېر خپه دا سړی روان شو ویزم چې مولوی صاحب ته حل ویم نو دې علماو ته الله خپل یو فراست ورکړی وي جناب رسول الله علیه السلام فرمایي اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله او كما قال عليه السلام مؤمن د خدای پاک یو فکر او یو فراست ورکړی وي دې جدا سے مخامخ شو چې د مولوی سے برتاو کته هغه التن پیش وي د سړی ما ملړته دا کار خراب کړی دی خیر چې راجغ شو مولوی سے ورتاو یې اشنا سنگ چلو کو دیو ته مولوی سے والله بالکل کامیاب شوی ما نیم کامیاب به نیم خبره پاتې وه لکه هغه یو طالب وی زه به د بادشاه لور سره واده کوم نو چا ته سوره دې پاس تپوس کو وی لکه څه چل لوکا د بادشاه لور سره دی د واده کار برابریږي که نه وی او نیم کار شوی دی نیم پاتې دی وی څنګه وی نیم داسې شوی دی چې زه راضي یم او نیم پاتې داسې چې هغه راضي شي نو وی مولوی صاحب دغه څه چلو شو غنم می واچول صادر کې خدا بد قسمت ہے نا پات شما وس چلو شو وی بس ویا شیطانان لخو می مکمل شکست ور کړو کامیاب دو والو ما خدا بد قسمت ہے نا او یا شیطانان ل ما شکست ور کو خو چې د شیطانان مور روان دي شو هغه شکست ما نه راک ما غیله ور کو هغه ما نه شکست نو کله کله داسې خدمت وی الله پاک دی زمونږ استاد بیبیانې کانې کی استاد خو نه کانې دی که خیره